ما په دې عمر کې حضور صلی الله علیه وسلم مبارک روزه لیدلې ده. هل ده کې ما ډیر خکل خکل زیونه لیدلې دي. دور خیال نه چې زه حضور صلی الله علیه وسلم روزه ته لاړ شم. دې وخت تاسو ګورئ زما یوټیوب چینل اسلامک فلیک، او ما سره موجود دی هغه ماشوم چې کوم د اپ صلی الله علیه وسلم په شان باندې کې ناتخونی کوي، او دومره وړ عمر کې یقینا سره دا ډیره قسمت او ډیر فخر خبره ده. موږ سره موجود دی یاسر شاه فریدی صاحب. ډیره شکریہ تاسو موږ د ټیم راکړو. ټول ناول خو خپل تعارف زموږ کتن کو سره وکړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیم ستا سرور ګران ملګری یاسر شاه فریدی، او زه په دې وخت کې دلته پروګرام می وکړو. زه تاسو ډیر مشکور یم چې تاسو ما ته موقع راکړه او ما نه مو ټیم واخیستو. او زه د کوهارت علاقې یم، کوهارت علاقې کې علاقه غیر شین ډنډ سره تعلق لرم، او زمانت خوانی سره بچپن نه شوق دی. زه چې بچپن کې کله وړوکی یم نو زه په پرایویټ سکول کې وم. پرایویټ سکول نه زه هغه سرکاري سکول په سطح باندې مقابله راغله. هلته کې درې کې یو پروګرام منعقد شو، هغه مقابله وه. نو زما پهله ځل مقابله وه، او ما په کې دومره ټیلنټ نه و. خو دا سکول هډ ماسټر جناب لیاقت علی صاحب هغه زه ډیر هغه دی واجې د الله په وسیلې دغه لیاقت علی په واجې زه ډیر مشهور شولم. نو هغه ما ته مقرر کړه، او دې مقابلې ته زه ما ته شرکت راکړو. او دا مقابله ما په اولینی سلم و اولینی ځل کې مې وګټله. نو په دې واجې زه مشهور شوم. نو بیا چې ضرور استریدم نو زه بیا مولانا پیر خواجه صاحب اغه دی واجیم د الله په وسیله مشهور شولم. نو زه دا غن ډیر مشکور یم، او زه دی وخت کې الحمدلله ناتخونی کوم. ما په دی عمر کې د حضور صلی الله علیه وسلم مبارک روزه لیدلې ده. هل ده کې ما ډیر خکل خکل زیونه لیدلې دي، او هغه باره کې ما کلام خپل جوړ کړی ده. ما دور خیال نه چې زه حضور صلی الله علیه وسلم روزه ته لاړ شم، و بیا هم د الله تعالی مهربانی او د دې نتونو برکت سره زه عمرې ته لاړم. او الحمدلله زه د ما خیبر پختونخوا بلکې خیبر پختونخوا نه خپلم نتخونی کړې ده. او ان شاء الله زه چې ستر شم زه به د حضور صلی الله علیه وسلم صفت کوم. زه الله نه دا دعا کوم چې الله ما اواز نه دین دې پر کار واخلي، که کافر یوري که مسلمان یوري ته دې هدایت ملويږي. او زه دا دعا کوم چې ما قیامت پرې دیم د حضور صلی الله علیه وسلم نتخوان جوړ کړي. هغه نو روزه رسول باندې تاسو هغه شر په خپل جوړ کړی؟ او الحمدلله شعر ما په خپل جوړ کړی. هغه کې خپل مشومان زلمیان ته څه پیغام ورکوي تاسو؟ زه دا پیغام ورکوم چې غون د حضور صلی الله علیه وسلم سره مینه محبت پیدا کی. او دا پیغام ورکوم چې د نتخوانی کول ګران کار نه دی، آسان کار دی. خو دا چې چا حضور صلی الله علیه وسلم سره مینه وي هغه مینه هغه نتخوانی کوي. خو زه دا ماشومانو ته هم دا گزارش کوم چې حضور صلی الله علیه وسلم سره مینه پیدا کو، د حضور صلی الله علیه وسلم صفت کو. د حضور صلی الله علیه وسلم صفت څه ګناه نه ده، او په دې کې ډیر برکت ده. ستاسو ډیره مننه. ډیره شکریہ موږ سره موجود یاسر شاه، او د سیټلین قتل لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. ما ته اجازه، الله حافظ.